السلام علیکم زه فواد بادشاہ. Alrighty. Previously banga pa TCP باندې بحث وکړو چې یاره TCP څه شی دی. Again the networking detail ته نه ځم. عبدل وکیل چې کوم دی هغه networking course برابرای زموږ سره نوی instructor چې کوم دی نو هغه به mostly تاسو ته د networking cover باغی کې کوي پوه شوې نو زما هډک چې دی هغه لکه کم شو نو هغه به وکي هغه به تاسو ډیر شي خولي لیکچر چې دی هغه اپلوډ کړي راغی به او بیا موږ اپلوډ کو تاسو به وګورئ ځان ما په نتورکینګ پوهه کوي خو الان سات چې یمن زه به تاسو انالوجي در کوم زه به تاسو په کوم چې یاره دا ټي سي پی ستوي او څنګه دا اسټابلیش کوي اکاونټینګ او دا ټول کنه د دې کوم کنیکشن چې کوم دی په هغه باندې باس موږ بکو او دا یو سرسریونه کې غب شپ موږ لاګو په نتورکینګ هر یو ټاپک په موږ په CISSP کې ټچ کوو خو باقي کې ډیټیل او ډیپ چې موږ نو ځو هغه به باقاعده تاسو خپل ریسرچ کوئ تاغې نه خپل ریسرچ نه کوو بیا به تاسو نه پوهیږئ خو اگین دا ایون که تاسو سرټیفیکیشن نه لئ او تاسو د آی ټي ته فوکس او یا ایون آی ټي ته ایون سایبر سکیورټي هم نه ایون آی ټي ته نیټورکینګ هر یو زه تاسو انکریج کوم چې دا زما دا ټول لیکچرز چې دي دا وګورئ telling you تمره به تاسو زده کوئ ان شاء الله چې مخې ته تاسو ځئ نو تاسو به ډېر زیات نالج وي ګوره آی پی ایډرس دی که نه ګوره ښه ورکه دې ته راشم هلته ما یو هغه کریټ کړی او په دننه د آی پي د بل ته راشم ګوره ما دلته ورکړی دی آی پي ایډرس څه ته وایي او بیا زموږ سره سبنیټ دي نو آی پي ایډرس چې دی دا کور شو ایکول ټو ہوم شو پوه شوې او زموږ سره بیا بیډروم چې دی هغه ایکول ټو سبنیټینګ شو آی پي چې دی په اصل کې که زمونږ یو کور وي او په هر ځای کې کوټونه پراته دا خو بیا ډېر زیاته غټه وایمه او آی پي اډرس چې دي هغه زمونږ ته کمپیوټر هم دی که په هغې کې دننه براوزرې دي جدا براوزرې د هغې آی پی اډرس چې کم ویب سرور چې دی هغې سره کمیونیکیشن کې د هغو آی پی اډرس دي او کم موږ چې سمارټ واچ استعمالو د هغې آی پی اډرس دی که موږ سمارټ فون استعمالو د هغې آی پی اډرس دی څه چې د انټرنیټ سره کنیکټ دي د هغو ټولو آی پی اډرس دي بیا په براوزر کې دننه بیا ټیبونه یي که نه 1 ټیب 2 ټیب 3 ټیب هغه بیا ټول پورټونه استعمالوي جدا پورټ نمبر چې او جدا کم نمونه کمیونیکیشن تاسو کوئ کم ویب سایټ ته ځئ کم وینډر دی هغه کوي نو زموږ سره سبنیټ هغې ته ویلی کېږي چې کله هم زموږ سره آی پی اډرس دی نو بیا اوس ګوره اوس زموږ کور دی زما په کور کې دننه فار ایگزامپل راوټر ما ولګوم یا موډم یا راوټر دلته زموږ سره چې دی نه هغه راوټر موډم او راوټر چې دی آل ان ون دی یو دی مخکې به راوټر جدا او موډم به جدا اوس هغه ټول په یو بکس کې راځي نو موډم راوټر زما سره چې دی هغه آی پی اډرس دی بیا د هغې نه دننه زما سره ګوره زما سره موبایل چې دي څومره موبایل دي هغه کنیکټ شوي دي انټرنیټ ته زما ټي وي شو زما سره څومره ټي ویګان دي زما سره څومره کمپیوټر دي زما سره سمارټ واچ دي یا کلوکس دي یا ټمپریچرز یا داسې نور ډیوایسز دي چې هغه ټول دغې انټرنیټ ته کنیکټ شوي دي نو هغه ټول دننه سبنیټینګ په ترو باندې کېږي هغې باندې به خیر لږ وروسته ګپ ولګو خو مین مقصد دا دی چې دا یو لارجر اوس داسې کله کور دی په کور کې دننه بیا کمره یي که نه په کلي کې او کمره بیا داسې چې په هغې کې ښه باقاعده باتروم یې به کې او ټول هر شی په هغې یو کمره کې کېښودی نو هغه فرایویسي چې هغه ټوله په یو کمره کې پوه شوې نو په کور کې بیا ډېر شی نورونه یا واده وکړي هر یو جدا کمرې خو جدا کمره داسې کله که جدا کور فار ایگزامپل یا هوټل دی په هوټل کې جدا کمرې چې کمې دي هغه سویټ چې ورته کمې که نه په هغې کې جدا کچن یي او کچ ډایننګ هال لیوینګ روم او دا شیزونه پکې ټول وي نو دغه شان دي دا آی پي سبنیټینګ ورته وایي که بیا موږ آی پي اډرس هر یو له ورکولې او دا ټول دغه یو راوټر سره جدا کېنی دا بیا ډېره غټه وایمه او په دې به خلک وروسته بحث وکړو چې آی پي څه ته وایي ښه هغې باندې ما سره لغشتی خو اوس راځم چې ګوره په هر یو ځای کې دلته اوس ګوره لږ ورې به رانږدې کړم اوس ګوره د ساوث امریکا چې کوم دی لیکنیک که نه لیکنیک چې دی هغه لیتن امریکا ان سم کریبین آیلینډ چې کوم دي دا ګرین چې دی دې له آی پي اډرسز چې دي دا ورکړي شوي دي د دې ښه باقاعده جدا لیمټ آی پي دي لکه فار ایگزامپل وایي چې 100 آی پي اډرس به ستاسو وي او دا به په دې نمبر باندې شروع کېږي دې نمبر نه دې نمبره پورې وي پوه شوې نو چې د دې نمبرو هغه آی پي چې دا هغه که په دې ملک کې ایکسس کې په پاکستان کې یا انډیا کې یا افغانستان
افغانستان کې نو هغه ډایرکټ پته لګي چې دا د لیکنیک نه راغلی دا د لیټن امریکن آی پی ایډریس دی د ځکه وایي چې آی پی ایډریس چې دی هغه هایډ کوي ځکه کتا چې چلو کې خلکو ته ډایرکټ پته لګي او د هر ځای کې چې دی آی پی ایډریس یې باقاعده مطلب دی چې په نمبرو باندې دی او دا هغه پته مونږ ته لګي بیا زموږ سره ګوره نورث امریکا دا هغه د ایرن وای ایرن چې کوم دی هغه د کینیډا یو اس ای ان سم کریبین آیلینډ چې کوم دی دا بلو آی دی دا موږ دلته راغستې دي پوه شوې نو دا ټولې چې د امریکا لپاسه دا ډیوایډ کړي دي موږ دا آی پی ایډریس او هغې الاسکا پورې تللی دي پوه شوې الاسکا پورې بیا زموږ سره راځي ریپ ان سی سی رایپ ان سی سی دی او که ریپ ان سی سی دی انیوی څه نمونه تاسو پرونانسیشن د دې کوئ دغه راځي زموږ سره یورپ دی میډل ایسټ دی اینډ سنټرل ایشیا ده هغه زما خیال ایران پورې او ایران پورې دا ټول چې دي د دې یو آی پی ایډریس دی او دا دلته کې مور کړی دی او دا موږ ته پته لګي چې د دې چې کوم کنیکشن اسټابلیش کیږي نو موږ ته پته ولګي چې یار دا د دې ملکونو نه راځي نو زموږ سره بیا اپریکنیک دی که نه اپریکنیک چې کوم دی هغه ټول افریقن ریجن دی په دې کې دا ټول افریقا ساوث افریقا چې دی هغه ملک دی خو افریقا چې کوم دی دا کانټیننټ دی او په دې کې ساوث افریقا چې دا ملک دی هغه اکثر خلک کنفیوز کیږي په دې باندې زموږ سره اپنیک چې کوم دی اپنیک دی ایشیا سپیسیفیک نو دا ټول زموږ سره ښه باقاعده موږ ډیوایډ کړي دي او دا د کمپنۍ ډیوایډ کړي دلته ګورئ IANA تاسو ورګه دی نه زو زموږ کوټي دلته ما راوستلی دا دی نی oops IANA Internet Corporation for Assigned Names and Numbers دا دی نو no sorry wait a minute almost the same دی دا دومره confusing دی یو ښه واپس دې ته لاړ شم هغه دغه هم کوي باید وي دیم نمونه ورکوي د انټرنیټ ډومینز او یو شی بل شي او ته اوس ګورم چې دا د دې دا دی که نه دی صحیح شو هغه دی اوکې دا فکسچر چې ما کوم دی ما ته INN راغستی دی سوري دا فکسچر ما ته دی INN راغستی زه کنفیوز شوم خو او دغه هغه چې دی د ICN چې شو یاره نه ICANN چې کوم دی که نه Internet Corporation for Assigned Names and Numbers دی چې کوم دی ښه باقاعده دا آی پی ایډریس او نمونه چې کوم دی Assigned Names and Numbers and US based for non-profit global internet system and unique identifier insurance okay پوه شوې نو ګوره مین شی دا زموږ سره چې دا ډېر شی جدا جدا کمپنیان دي ایجنسیان دي نان پراپرټ دي دا ټول چې دي دا ملک داسې دا دنیا داسې چلی په ګلوب کې زموږ سره جدا جدا قسمه کانټیننټ دي په کانټیننټ کې جدا جدا ملکونه دي په جدا جدا ملکونه کې زموږ سره پروونس دي یا سټیټس دي په سټیټس کې زموږ سره بیا سیټیز دي ټاونز دي او نور بسیزې که نه دا ټول بیا ډیوایډ شوي دي او دغه ډیوایډ شوي چې دي نو زموږ سره دلته به دې کې راځي دا بیا موږ ته ځکه پته لګي چې یا دا پلانکی کس ته کوم ځای نه چې دی هغه اټیک کوي یا د کوم ځای نه بیا هغه وي پی این استعمالوي دا وي پی این چې دی د کوم ملک نه راغی هغه وي پی این هغه ایډریس چې هغه اوس راشي مطلب دا دی چې کم کس دی هغه ناست دی په پاکستان کې دلته اپنیک والا پوه شوې خو هغه استعمالوي وي پی این د ایرن والا دلته د امریکې خو که دی په چا باندې اټیک وکړي نو هغې کم کس چې دی هغو ته ډایرکټ راځي دلته چې دا اټیک چې دی د ایرن نه راغلی دی ځکه چې هغوی وي پی این استعمال کړی خو که اوس لا انفورسمنټ سي د هغو ښه باقاعده لاګانې دي هغه بیا تپوس وکړي ستا سره چې دا کم کس کنیکټ شوی و هغه د کم ملک نه و هغو ته ډایرکټ بیا پته ولګي چې دا د پاکستان د دې د هغو آی پی ایډریس یو هغه ته اپنیک والا وه او په اپنیک کې بیا ملک کم یو دا ښه په ملک کې بیا کم نمونه کمپنۍ دا استعمالوله چې د انټرنیټ راوټر چې تاسو کم درکړی که نه یا د انټرنیټ سروس پرووایډر شي دا خو هغو ته ورسي د پلانکی کس چې تاسو له آی پي ایډرس ورکړی دی دا څوک دی بیا ښه باقاعده د هغې پته موږ ته ولګي چې دا څوک دی بای نو بی کیرفل زموږ سره ګوره دلته اوس آی پي وي 4 آی پي وي 4 چې کوم دی هغه زموږ سره دومره دی پته نه کېږي څو میلیونو دي کې راځي بلیونو کې دي څه وایي شي و زموږ سره دومره آی پي ایډرس دي چې 4-294-967-2 whatever دا په 2019 پورې تقریبا چې د دې یو ډیډ لاین غونډه کې و چې دا به موږ رن آوټ کوو به مطلب ختمیږي به زموږ سره او حقیقت دی چې څومره موبایل اوس په یو کس په کور کې دغه شل موبایل وي پوه شو یا شل ډیوایسز یا هر یو کس ته جدا جدا آی پي وي 4
IPv4 چې دی هغه یو ښکلی یونیک IP اډرس هم و که نه، ډېر زبردست IP شارټ IP اډرس وي، نو د هغه به خلکو خوښولې هم ډېرې زیاتې. نو بیا دې کار وکړو چې انټرنیټ د ICANN چې دی کوم دی بیا رالو او دې ښه باقاعده اسټابلش کړو IPv6 ورژن چې کوم دی IP ورژن 4 او IP ورژن انټرنیټ پروټوکول ورژن 4 انټرنیټ پروټوکول ورژن 6 چې دی دا بیا راغی او دی وایي چې دا به تقریبا چې 21,2800 پورې به دا ځي لکه اوس 2020 دی که نه 2021 دی دی وایي چې 21,028 پورې به تقریبا دا وچلیږي. اوس الله عالم وی ډونټ نو کېدای شي چې په منځ کې بیا دومره نور هم موږ انټرنیټ او هغه سیوا کو چې د IP اډرس زموږ سره ختم شي. خو له پاسه نمبر ته وګورئ لاندې وګورئ چې له پاسه زموږ سره دومره وي دا سری چې کومې دي هغه رین آوټ شوي ختمېدې نو موږ ګرین چې دي نو دومره بسې موږ نورې راخ کړي چې د هغې مطلب دا دی چې هغې اوس ورسي 21,028 پورې به دا کار کوي. بیا زموږ سره پبلیک IP دی او پرایویټ IP اډرس دی. په دې باندې به هم خیر لږ وروسته ګپ لګوو ځکه چې دا زه لږ وروسته پرېږدم. د دې لپاره ما ښه باقاعده یو اسټابلشمنټ راخ کړی دی د کنیکشن دلته یعنی پبلیک IP اډرس او پرایویټ IP اډرس. په دې باندې بیا موږ وروسته ګپ لګوو انشاءالله. د شیر براډ بینډ دې ته بیا راشي زه ها دومره شی مې ودې کریټ کړی دی اکسس زمانه هیر شي زمانه ها. نو زموږ سره ګوره TCP IP کلاسز چې کوم دي په TCP IP کلاسز کې زموږ سره چې دی اولنی کلاس A دی کلاس B دی کلاس C دی او نور سو آن نور به کې هم زموږ سره دی خو زه به خیر دی د سبرا شمه